السلام علیکم ګرانو کتونکو، هر کله ویم تاسو ته په خپل چینل زد کی آر خان کی نننۍ ویډیو کې به مونږ شروع کوو سبق نمبر 4، سوری سبق نمبر 5. سبق نمبر 5 شروع کېدو نه مخکې ټول ته گزارش دی که تاسو زموږ چینل زد کی آر خان سبسکرایب کړی نه نو پلیز زموږ چینل زد کی آر خان سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ په دې بټن هم کلیک کړئ او آل سلیکټ کړئ. د دې سره به تاسو ته زموږ د چینل هر یو ویډیو میلاوېږي. راځئ نو شروع کړو سبق نمبر 5. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په تیر سبق نمبر 4 کې د شینه پورې ویلو. که چا هغه ویډیو نه یې کتلی نو پلیز اول هغه ویډیو وګورئ بیا دا وګورئ. نو سبق نمبر 5 مونږ شروع کوو د صاد نه. صاد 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 ب ر قاف صاد صاد يا قاف صاد ضاد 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 را ب ألف ح ضاد را تا ألف نون قاف ضاد طا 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 با عين فا طا را ميم حا يا طا ظا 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 ها را يا ظا لام ميم ألف غين لام ظا عين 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 لام يا ميم يا عين لام ميم واو نون سا سين را يا عين. د دې سره زموږ سبق دې ځای پورې ختمیږي او د نور سبق د کترو دپاره فلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو ستاسو خوښه شوې نو فلیز لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ او که څه کوېسچن یې او څه سوال یې نو کمنټس کې کولی شئ، د هغې جب موږ تاسو له زر تر زر درکوو. اجازه غواړو. د الله په امان. والسلام.